السلام علیکم دوستانو ستړي مسې په تیرې ویډیو کې موږ دا زکړه چې د انګریزي ABC یعنی الفابټس څنګه आवाज ورکړي او په دا ویډیو کې به موږ دا زکړو چې د انګریزي د کلمې به موږ څنګه وایو او په انګریزي کې دته ورډز وایي یعنی دا ورډز به موږ څنګه وایو وزګوري دا چې شې لیکلې دي کېدای شي تاسو یې نه سي ویلای نن درنن په ویډیو کې به موږ دا زکړو چې دا کلمات به موږ څنګه وایو اول به موږ د دوه تورو کلمات زده کوو نو راځي چې زده یې کړو دوستانو دې ته ګورئ دا دوه تورې دي A او B دا څنګه ویل کیږي دا دواړه چې یو ځای کې نو څنګه ویل کیږي اوس ګوره A او B A د الف آواز ورکوي B د B آواز ورکوي زه دا نیم نیم وایم الف ګوره A B B آواز ورکوي B اب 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 وزګور ا سی وزګور سی ما تا تول د دې مخته یو شی هم نسته یعنی واي اي اي دا درې شان نسته نو د دې اواز کاپ دی ا الف سی د کاپ اواز ورکی ا ک اک اک دی د دال اواز کی ا د الف اواز کی اد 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 اف ا د الف اواز ورکی او اف د ف اواز ورکی وز دا دواړه نیم نیم وای ا ف اف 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 ا ال وز ګوره ا د الف اواز ورکی او ال د لام اواز ورکی نو دا سو ال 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 نیم نیم موږ وایو ال ال نو دا رنګ دوستانو تاسو نور هم دا تورې سر رواخي سر وی جنگوي او د دې پریکټس وکي چې څومره زیاتې د دې پریکټس کوي هغه مره بستي ډیر ژر زده پر روانه ویډیو کې به موږ درې تورې سره جنگو او داغه بعد به سلور تورې سره جنگو نو دا تاسو انګریزي ریډینګ هم زده سو یعنی انګلیسي څنګه ویل کیږي دا مو هم زده سو دوستانو دا وزم د نن ویډیو خدای دې وکړي چې تاسو خوښه سوي او دا ویډیو ضرور در سره لایک او خپل د ملګرو سره هم شیر کړئ د خدای په امان.